الحمد لله الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يعطي وأنا قاسم رواه البخاري في صحيحه وصدق رسوله النبي الكريم بشرى لنا يا معشر الإسلام إن لنا العناية ركنا غير منهدم وبات إيمان كسرى وهو منصدح كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم سبحان الله فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأوال المقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما إن مدحت محمدا بمقالتي ولكن مقالتي مدحت بمحمد سبحان الله ما إن رأيت ولا سمعت بمثله في الناس كلهم كمثل محمد كي محمد سوى فاتون تو هم تيري هي یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہے إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعبرته بعدد كل ما نؤمن لك الصلاة والسلام عليك وعلى آله وأصحابك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيب الله قابل عزة واحترام اور دیر ادرانو عزت مندو حاضرین و بشران و بشران و سانسین مشایخ رضوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفت خوانان و ناخوانان و حضور شقان او قابل قدر علماء کرام خاص کر عاشق رسول قابل قدر حضرت العلامہ خادم الرسول صاحب دامت برکاتہ العالیہ
آپ نے قدر حضرت العلامہ مولانا اقبال حسین صاحب صاحب سرکات مرحالی دیگر علماء کرام ماتنا آمین رضی اللہ کی ضرور احساس و طول حاضری قبول و مولانا او فاضل نوجوان زمان دیر وقت نزدی دوست قابل قدر حضرت العلامہ صدام مولانا صاحب چداغی پڑی کوششوں باندھے دیتانی پروگرام تمنگ حاضری کو مصروفات مصروفیات ستاسو دا حاضری دا ٹول دے اللہ قبول و منظور کی اڑان دے صاحب و فرمائل چدی تبری لیان دے دا کو خلق دی نامی کی دی چیز چا سخو خی نو آگنم خلق لگ دی خوچ سوک پا سلف و صالحین و صحابہ کرام و تابعین و تب تابعین و ائمہ ملتحدین و او زمانگ نمخ کی چه سمرہ اصداد ترشیو جی اولی کرام و داغو پا نقش قدم مانے سوک روان دین داغی دا پارا دان آمین دی دو سنے خبران دی امام شافعی رحمت اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو بچوڑے لے آل رسول سید او امام بالفقہ امام بالحدیث امام بالتفسیر او مجتہد الوقت دخبل زمانے دا مذہبی و امام دے ننان میں مرتبہ اللہ جل جلالہ پا خوب کی لیدر ہے شیر اعلان نو بولا کہ امام زہبی لاغ با ترجمہ کی لیدر ہے وہ چکل آغا وفات شنا اس سے کمیں ور سرنو کفی قوین و بحر کہ حدیث وینو یولوی دریا کہ خدا قرآن شریف پہد اللہ دا کلام وینو ریر زیاد ماہر وچی چار شاگرد پا کو کیولی دو ہیں امام سے اللہ دا سر سو کھو وی ما تا اللہ بخنو کھو وی ذریعی سوا وی دا رسول اللہ صلی اللہ محبت نمار لے بخنی دریا شکر الحمدللہ جدا زمنگ دا سنت و جماعت پالخ کے ڈیر ہمیں حصہ رسے ملے لاؤ مجھے شکر امام شافعی رحمت اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دا آل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر ڈیر زیاد محبت او دغ محبت دا ذریعہ شو سبب دا غد بخنے دا بخنے او دمرا محبت چھو جو طریقی دی یو روافیز دی او بل خوارج خوارج آگا چاہتے ہوئی چاہتے ہوئی خروج کرے دے پاہل بیت و باندے وزری جی لکھا در علی کرم اللہ ہوا جی ہوئی نئے خروج ہو او دلی بزد کرا گیا دا اہل بیت و دشمنہ او روافیز دی او بل افریقہ دی چاگا دا آل بیت اسرا محبت لری خدسی محبت چاگا غیر شرعی خود صدیق اکبر دا عمر فاروق عثمان غنی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا دے بانے دے رنوے زمان درازی کے اوڑے رنوے گستاخیانی و بیادگیانی کئی رواقس او پو محبت کی دمر اور مخیشی دی شریعت دی دیر اس کو بڑے جائے دا اہل بیت حسین حضرت علی کرم اللہ وجہ امام حسن امام حسین حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا سر دمر محبت کی چہ دی شریعت بولے ما کی کڑی دی دے تو اس سے روا دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ تقا شافعی جو گوری پائے کیوں مسئلہ چہ دا درود شریف پہ نماز کی چہ سو کوئی کنا امام شافعی رحمت اللہ علیہ وچہ دا زمان پہ مذہب کے فرق دے از زمان گا فی قحانتی کی خوب تشہد واجب دے او دا تشکی ناصل آخری چیزی نو دا فرض دی او دا درود شریف پہل پہ کی سنت
اودی امام شافعی رحمت اللہ علیہ فتوا ورکلا چا پماند کی درود شریف و نہ وینو دے من نگی زکہ چدا فرض دے رکن دے رکن پہ قوت سرف عمل خراب و خوارج یو افواج و تکڑا خوارج لے مقرآن پلاس و امام شافعی را دیش بلان دے خمام اصلا تاستو گلو پوش ہوئی چی دارا وافی سوکو دا خوارج خوارج لے مقرآن پلاس را لے چی امام شافعی رحمت اللہ لے را پیزی دے دالے بیتو سر محبت نما تا گورے دد چې دی غرس خبر او کړه شرح حقیق الاکبر پیکو الاکبر متن دی امام ابو حنیفه رحمه الله سن متوفا 185 او باقی شرح کړی د مولا علی قاری حنفی امام کعبه په خپل وخت کې او سن متوفا 1014 هجری شرح حقیق الاکبر کی رانا کل کری خود دو شیرون بیا مولا علی قاری احمد اللہ علی مرقات المفاتیح کم رانا کل کری او ابن تیمیہ پخپل کتاب کے رانا کل کری مجموع فتاوہ کی و امام شافعی پاسی دو دی خلق کو پمک کیوں بیلا وإن كان رضا حب آل محمد صلى الله عليه وسلم فليشهد الثقلان إني رافضي قد حضور سر محبت أو دا أهل بيت سر محبت دا شريعت دا كل دلان دي تشي شريعت حدود پك مات نشي دا قرآن أو دا حديث أو دا أئمة ودا دلائل دلان دي دا پیغمبر پاک سو سم سر محبت دا اہل بیت سر محبت کے پدے باندھے امام شافعی تا سوکرا پیزی ہوئی نو فل شاد سقلانی انی رافضیون دا سقلان چی دیگا نا پیریان و بنیادم چی دیگا ٹوٹ چی دیگا باسی چی امام شافعی را پیزی ہوئی زردی کا چی خلق و بدی کا چی خبر واندی دا پیغمبر محبت چی دا یو عظم شان و سرمایہ را دا سنے پریزا مگو رہے خان اللہ او ان کان کفرا حب آل محمد فلشهد الثقلان انی کافر او کد حضور سر محبت باندې سو کافر کی او ما تخل کوئی چی مام شاکی دی حضور انسان سر محبت تین و لحاظا دے کافر فلشهد الثقلان انی کافر سبحان اللہ پیریان ابن آدم دیدیا ہوئی ما تک ہم چیزے کافر ایمان لازم شان محبت سرمایہ دے ایمان نخا ندی کا چخل کو بدے کا چو خبر رونا پیدا ندی سیب دے خبر عزت دارے چکا دے حضور پا محبت تا تسو بری لے ہوئی ہو کتا تسو ار ار سوئی من دے چاخ نولا برگولی نشو نوڑا ولے من آل سنت والجماعت کیو شاہ احمد رضا فاضل بریلی رحمت اللہ علیہ دا دا افغانستان نا پختن سڑے تلے پونیر خاندان پختن او انڈیا تا آل تے دی نشو اشاعت کرے رہے نو کچرے پا داشت رسول دے فرمائی وے جو وہاں پہ ہو یہی آگے ہو جو وہاں نہیں تو یہاں نہیں دے چارا بیتا اللہ فرمائی دے چارا بیتا جی دے حضور علیہ السلام و السلام دے گمبت خضرا سر دے دہا زلے لگے دلے لگے نو اللہ فرمائی دے زمان سر ہم دے دہا زلے دے ودن تا مقبول لے او چکل گمبت خضرا کی دے دہا زلے نشتر نو اللہ فرمائی کرتا دو عبادات و ندا خلا ڈکری خود زمان سر حضرین نشتر سبحان اللہ جو وہاں پہ ہو یہی آتے ہو جو وہاں نہیں تو یہاں نہیں من اطاع الرسول فقد اطاع الله ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم يد الله لا تزال الله جل فوق ايديهم لباس بلا سنو دقي دي بحدي بيك اي محبوب است الله است الله بلا في دي بلا كيف بلا تنزل الصوص صحابه الكرام
او نبی اسلام دا کوم سره بیا کوم نو لا پاس لاس مچ او د نبی علی السلام او لاند لاس به صحابي او جزان به خرصاو چې زما مال او جان او کړه ټول استاده یا رسول الله سبحان الله که چې افواراله چې عثمان نو جان وشي کړه هغه به تو به قاصد لګله مکی ته دی رسول الله دی بیا کې هغه په دې کې دی انت مقام چې ول هل تا غو نه پرې خو دې چې دل تراشه عمره نو ورشه وته وې چې موږ جنگ نه نیو راغلی خو عمره کو بیازو نغو اجازه نه کا عمر رو جان ته خو د خلکو سترګو ته خړې او عثمان نو جان خو وسره ډیر زیات مال نو خلک مقروض قرضداري نو عزت ته لاړ شه د خلکو احسانات پتا تا احسانات په خلکو بار دي نو څه ویلې نشي هغه ته الته وې چې او عثمان ته خود تر هغه له د خانه کابه په خوا کې مونږ تا ته اس نه یو نو وای ولې چې تا په خوا د مونږ سره ډیر احسان نه کړی دی خانه کابه تا تخلاص ادا ورشه ثواب دی وکا او صحابه فرمایي چې رسول الله د عثمان رضی الله عنه مزید هغه طواف کې هم لا سي پاتې حضور فرمایي ما تل نه نه د دې ایمان او د دې عشق او د دې محبت ما ته معلوم دي د بچره طواف اون کې وره د التم شرکان تو وي والله ما اتوف حتا تا پر رسول الله صلی الله علیه وسلم سبحان الله زما قسم په خدای کز طواف وکم د خانه کعبه تر هغه پورې چې د مان رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ کې نه او طواف نه کړي سبحان الله عبادت ته وای نه کوم چې حضور اسلام سره سره او افاره له چلی شي نو په دې کې حکمت نه علم نه وای چې حضور اسلام ته سم تعالی مله خدمت نه بیا ته راغله هر څه کې به چې چې لټي او کږي خبر د حضور اسلام ته سم د پای د کته کول کوشش چې په کوم انداز د حضور په یی کته دا خلق بس صاحب شری چې ثابت شپ کتابونه ګوري او دا دې په دې ګوري او نه خګي بار پیر به سیاست کوي چې د نبی رسول الله تعالی علم په کوم دی کې کمی چې زه هغه ته تکلیف نبی علی سلام به زما استاد په شان دي بشر چې دا دغه به موږ کم دی کې پیدا شي چې هغه تکلیف کوم سار خیر د نبی علی سلام جهان بل ټین چې رد دې جاهل په کوم دی کې وو نبی سلام حضور فرمایي و بي علمت وَبِرَبِّي عَلِمْتُ كُلَّ شَيْءٍ علامہ ابن حجر قصلانی شارح بخاری مواہب الدنیا جزء نمبر 2 صفحہ نمبر 285 سن متوفا 923 ہجری حدیث راوی چې حضور فرمایي و دې ربي او زمانه قسم یې زما پر رب عالم تو کل شیئن زعلم یې پر یو شی باندې سبحان الله ولدا ولا معنا دې خو یې عالم تو کل شیء کمی چې زړې مې اسکی دي تلبیح توزیع بهان می صفا ول جز باندې او کلیه زی بدل دا د اصول کتاب و اذا دخل الكل على النكرة فل عموم الافراد سبحان الله سبحان الله و اکل چې کلمه دا د کل داخل شو په نکرة نو بیا دا د عموم د افراد د پاره کا جزئیات د پاره نه دا عموم د افراد د پاره د عموم د پاره اذا دخل الكل على النكرة فل عموم الافراد لك والله على كل شيء عليم والله بكل شيء عليم كل داخل بشي ما نمشي كنا كيرا الله بارشي ما نعلم شيء بارشي نقدر نعلم والله على كل شيء قدير الله بارشي ما نقدر ده قدرة لرون كي الحمد لله قابل قدر دمون دير زياد خوك ودوس عزيز الحق مولانا سيد او تمین دارلو منگورا او این تشریف آوری کڑی رضا دینا سی او عزیز انور صاحب قابل قدر دی من دست ڈیر کو خلق را گلی مارس کو چه واللہو علا کل شیئن اللہ با عرش سید بانے قدیر قدرت درن کے دیو عرش مقدور دے نو دسی شیش ترے چه اللہ تعالیٰ پاکے قدرت میں لری د څه شې ستل کې الله تعالی پاغه باندې عالم لري نو حضور فرمایي و بي ربي علم تو كل شيء زمار فقل رب قسم يز عالم من عرش باندې
نو فرض دے کہ بدل نٹی چار حضور علیہ الصلوۃ والسلام پتہ کو دے کہ پتہ کو دے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تھا علم ملا صحابہ نے جی رحمتہ علیہ دیویا سر ہوا نو کہ حضور تدا علم کہ عثمان بدل نے بیعت دخل کو نو دیا ہو علم تھا نو ودا بیعت زکا غستو دخل کو نو نامہ چپ ما ځان خرڅ کړ چې ورزو په دې مکو باندې اهل مکو باندې حمله کړو عثمان او ځانو شهید کړو نبی چې حضور نه دی ویلي چې شهید افوار علی خبر او رسید هغه خبر کې یو څو امتحانات او هغه خبر کې ازمایش وو چې آیا قربانی والا کسان کم دي کېږي په حضور سم باندې خپل ځان او خپل سرونه په طریقې کې جو خرڅ کړي سبحان الله حضور د ار صحابي سره لاس راو خپل لاس لا پاسه کو د صحابي لاس دان دي او صلی الله وسلم کو نو اللہ فرمائے ید اللہ فوق ایدیم دا اللہ پر دالا چدے دا دے دے صحابہ کرام اپ لاسو نو لا پاسرے اللہ دے حضور لاس تقبل لاسو سبحان اللہ چد چا لاس تا اللہ خپل لاس وی دی اگا کم مقام ادے بلی خبر جواب الحمدللہ پتہ کوزے کو وے نور دا نر کا خا پیرک تے دین نشی دیکھون دے دے بندر سملامت کا نو پاتې شو د عثمان او ګران نمبر اخو نو نو حضور خپل لاس دې و یا الله ته غوا شو تعلیمې دا د عثمان لاس دې یا الله دا سره پیغمبر محمد رسول الله لاس دې او د عثمان سره بیا ته کو عثمان په خپل مال او جان او سر په پیغمبر باندې ور خرج کړلو سبحان چې پیغمبر ته لمن چې عثمان ژوندې ده کوه پات ده نو دا بیا ته د څنګه غوته بیا ته خلک زمړو نه لیکي کوي ژوندو نو حضور پات کې بیا ته واغستو د عثمان نو دینان بیا ته څنګه واغستو چا عثمان نو بلان نو ته وی چې اے عثمان عجیب کار په فوت کې متو تامن لګنا په بدر کې ته غایب دا اهم کې دی او په صلح حدیبیه کې چې حضور بیا د کوم ته نه وي نو تاسو څنګه زم نورې نه چې حضور تاسو زم نورې لقب درکړل سبحان الله آل تک صحابي بدل ټول جنتیان دي هم تک نه وي نو دې جواب ورکړي چې ته حضور علیه الصلاه والسلام چې ماته لقب را کړل په زم نورې نو داګه وجه تاسو نه معلومه چې یو لور مبارکه زما سره چې هغه واپس نو بلې راغله نو هغه دواله نورې دي او زه زم نورې نه خود حضور دغه نور مبارک نه جوړه ونه ما ته وی چې ته د دې خدمت وکړه بدر ته مزه نو زالت په موجودو کې حساب نه ولې قواعد د دې چې سب د جهاد په میدان کې والا نو نو په ماده غنیمت کې بداغه حصہ نه نو چې په بدر کې نو نو مال د بدر په غنیمت کې مال نبی سمې سس څنګه راغله مال چې سره کړه سبحان الله عجیب عجیب واجو او په خوند کې په خوند کې زمنده وهون کې چې شامل وم نو خپل لوان هم د چا په برکت راغی دی ته منډه وهون کې په دې برکت باندې معاف کی چې زبا کې مو او که صلح حدیبیه کې زنوما په دې بیعت الرضوان کې زنوما نو زه خو ډیر فخر کوم او زم چې خدای شکر دی چې نوما که زه عثمان ټول لاس لاس شما د حضور لاس لا نه شما ته چې حضور لاس لاس کې چې خدای ادا د عثمان لاس دی او لاس سره پیغمبر سبحان الله سبحان الله عزت مند یو صحابی راضی ربیعہ بن کعب اسلمی په 84 صفه تقریبا په درې مکرخه کې د مشکات المصابیح قدیمی کتب خانه آرام باغ کراچی سبحان الله اگر راضی د حضور علیه الصلاه والسلام چې کوم حاجت وداګه لپاره حضور او دس مات کو او به تیار وي وی آتیتو بی وضوعیه و حاجتیه او چی داغی دا پارا کم حاجتو لکا جانماز وغیرہ غم خوگا چھو رہے دے حضور او دس مات کو چھو گر دیتے دے وی یا رسول اللہ او بتے یاری یارا چی دا لبیک ویلا و دا حاضری چی کم وانا پا کم اخلاص ہوا نو حضور چی و تصیق لنو جوش کے حضور سامر آگے ورطا وی سلط یا ربیعہ اے ربیعہ گوالا سگوالی مخه ته بګه قیدونه لګاو خا خطا سو تعلیم یافته خلک یې پوهه دا ویني چې سل من الدنیا یا سل من الاخرته یا سل من الجنه
نہ نہ دی جنت قید نہ آخرت قید نہ دی دنیا قید نہ قبر قید نہ سل یا ربی اغوار سقوار نہ قسم سوکو کنا سر کے حسین مظلوم صحابہ کا دتی پنسہ میں صدے کول کولا گن دیر کو خلق حضور فرمایا صحابی کل نجومی زما صحابہ کرام پرشان دستور سبحان اللہ پلی ائی ہی میں تدے تو میں تدے تم پکم یو بس اقتدا وکلن د خدای رضا تو د پیغمبر رضا تو جنت تسی دور سے سبحان اللہ نو امام احمد بن حنبل سن متوفا 241 ہجری مسند احمد کے داروے تم ذکر کرے لے پڑے ہو روایات و سر مختلف و روایات و سر ذکر کرے لو دیر زایا نویت یا رسول اللہ ما تلق مولا تراتا نو حضور مولا تو ور پوچھے دپ کے سوجو کہ ما تا حضور وچ سل گوانا سگوانی نو پدی سات کہ ما تا دنیا ہم را یاد اشوا دا بہترین باغونا دا کلی کلی سرسبز مکی دا بیلڈنگونا او آخرت میں عمر آیات شو چی جنتونا دی او دا قیامت رز دا نما چی دنیا مخی مخی تشوا نما سوچو کو چی دنیا خواسی مپاتی کی گا یو رزی باتی کڑی پسر او حضور ماتا وی دی سل غوار سل غوار نورا شدیسی سوال دوگا گا نا اگر اندر بانے خیزر اسلام تیخ شکن ناظر تاوی سوال بکی خجو بکی گوار دیر سوالوں نے مانے کہ یو با گئے جاتو یہ سید یو با کو معلوم واجز وعدہ ہم نو او اولاد ہم نو او مال و سرم نو نو دے ورطا ہوئی یہ بس یو ٹکے دے نو وہی چھے پہ خپل استر گو دا خپل بچی گریوان دا خپل میخی پہ مستوز پین مینہ با جو ادھا گئے ورطا کے نزوے کو پکر دا بی بی نو نکی وعدہ ہم پکر آگئے او پکر زوے ہم آگئے او خپل میخه کوم پس کی نه یو ټکه چې حضور او تسلوی نو پدې کې خو دنیا و ما پیها اخرت و ما پیها جنت و ما پیها خو کوئی دی په صحابه نو دې ورته وی چې یا رسول الله مرافقتک فی الجنت دانه چې ستانه جنت واړم جنت نو کہ مالا جنت سوالو کا مالا جنت راکا نا مرابقتا کا بالجنت اسألو کا زستانا غوارا ما تیل سریمی وی پاگی کہ خدا رہ چیز خدا پاگی نا غوارا نا خدا خو اسألو کا رہ زستانا غوارا کاب سے میرے خطاب چاہتا رہ نبی علیہ السلام دا رہ نا بل شیخو پاگی تا جو تو مار دزانا پاگی مان رو بحادیث اسألو کا اسألو کا زستانا غوارا ما چی شیخ والا مرافقتا کفی جنتی ملگرتیا ستا پا جنت کی جنت نا آغا جنت کی ستا ملگرتیا پا کی نو حضور و تو فرمائی چی فا آئینی علا ذکر کبی بے کسرت سجود فا آئینی علا نفس کبی کسرت سجود سب زماس را امدادو کا وزیادوالی جسی دو ستا کارو شو دل و دلو سبحان اللہ مولا علی قاری شیخ عبدالحق محدث دہلوی سن متوفا 1052 ہجری ابن حجر قسطلانی رحمہ اللہ طول دل تک لکھی ددی حدیث دلان دے چ اللہ جل جلالہ دنیا و ما پیہا اخرت و ما پیہا چ سو موجودات دی دا غصی دی حضور ذات و سلام پدے لاس کی خو دی دی یو تو یعنی من یشا و یمنع عم من یشا ور کئی اگا چاہتا دی چالا پارے خو خشیو مانا کئی دا اگا چاہتا دی چالا پارے خو خشیو نزدکی ور تو وی چیز سال ما تا چاہو کی وینا اگا خو تویلی چیز دیر دیر کوالی دی پتی پزریہ وانے بتاتے جنت میں لائے گی پا آئین یا نفس کا دیکھا سرتی سجودی شدی دیرے کو مجھونا کوئی کار بکی دسی ورطا ہوئی زانی تیلی بستو میں زان خوئی دینے دے بسی اخو سر لوا زو چی کار دیو شو پاتی شوی سجدی کپا سجدو بانے میں لائے گی تش پا سجدو ولی ابلیس نگی کردی ابلیس خود دمرا سجدی کردی چی دمرا دنی دور نکلو د زمانی نه شروع کو د کلوسو پوری بیسو کو نه ال عبد الله بن ابي
دومره سیدی کړی دی په خیر القرون زمانہ کې په امام الانبیاء په حکومت کې نبوی کې جهاد به تمام او ذل خو سره ته میمی حرقوس بن زهیر دی امام بخاری روایت دی صحیح روایت تاسو ته چډی ری سیدی کړی دی داړو سره د سیدو داګه ترانسفر جهان کې سره د سیدو داړو د سیدو خبره نه ده د اعتقاد خبره ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذات سره د صفات سره د محبت خبره ده دا ډیر لوی سرمایه ده الله دې تاسو ته مونږ نشي امين مشکات المصابيح کې اوروي ذکر کی و یو صحابي وفات شو حضور علیہ الصلات والسلام داغه جنازه تلاړو داغه سن عمر رضوان و فرمایا رسول الله دته جنازه تمام کې کېګا ځکه چې د خود کلمې نرستو یو نه کمالم نه کړه یو نه کمالم نه حضور صاحب حضور او صحابه کرامو ته आवाज اے صحابه کرامو سو گواشت دې چې کلمې نرستو د چرته ونه کمال کړه دې صحابه کرام ټول غلی شو چا پنه کمال نو لید رہے یو صحابي غو کو یا رسول الله یو پیر ما دې لیدلې په یو نه کمال د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا شکان او یو من د سو یو اجتماع وا دا غ اجتماع دی ور غز یا یو شپ سو کی داری کړي را پاګه ما دې دلې دې ز پی گواي ما د حضور د عاشقان سو کی داری قدر کړي حضور اسلام مخ کې شو جنازه و لو کړه او پخپل الله سو په قبر کې کې خو د پخپل الله سو به خو رواج ولي او بیا ورته نبی اسلام مخاطب شو ورته وي اے مردا اے صاحب د جنازي ستا ملګری پتا باندې گواہی کې چې د دوزخ دی ولې ستا پیغمبر چې د پیغمبر علی السلام دا شقانو څوکیداری دی وش پکړې دا د کلمې د رسو دی بل نیک عمل نشتا ستا پیغمبر پتا گواہی کې چې د جنتی دی نعره تکبیر الله اکبر نعره رساله رسول الله عيد میلاد النبی زندہ باد بالاعتماد زکه اعتماد زکه اعتبار چې نو دا اعتماد او اعتقاد نه رده لا بل اعمال اعمال نه رده اعتقاد نه ساکي دا څنګه کامل دې کمزور خو دې نه کی نو دوزخ ته بلال چې دغه په مو په وي خو اخر انجام به خلاصي او جنت ته بلال شي حضور له تم بدل شفاعت کی خو چې اعتقاد دې خراب وو اعمال دې دومره ولکري ابلیس چکړي نو تبو برباد له پیغمبر د محبت خالی اعمال عشق نه ده او د کوټه روپې عمر طاقت نه ده حبا ام منصورہ تاریخ مستطرف لیکي تاریخ مستطرف اته سوا کال وړاندې وفات وای د عمر رضوان هو دور زمانہ ده وای په عرب کې چې کم بحرین ده اغه بحرین کې وانه لوبې کوي په یو میدان کې او د لوبو کرکټ په غیرت او بیا ډېر شي خلک راځي مې ته خلک ازري دي ډېر شي نو خلک تماشو ته نندارو ته ناسي دي یو بګي يهودي ناس يهوديان په بګي ناسي ډېر شي دا ما شومان دال کان نه جو ما شومان چې کله لوبې کوي نو د لوبو داسې دا ګول لاړه او دغه يهودي په دې جوړې کې ولګېدا اغه جو پیرو دا جوړې دا سره وان دې کړې پټه اغه په سره لې چې بس دا ګولم ترا کوم په لوبي کوم ویني نه دی په ډېر کوششونو پر غواړو یو بل ته وي چې دې خبر ورته کو کنه چې باغې به مي لخوا مخه راکی او چوت خبره نو چې د حضور علی سنت دوستان په مخې مون لرا کنه نو دې یو دین حضور علی سنت مختار بیا د دې وکړه کمزلې وکړه ګستاخی وو نو چې ګوستاخی تی نه ووري نه نو دی ورو بل حرکت نه کړه تیار ډنګي سره د لوب واخه پیر او غره سبحان الله او پات تزه جهنم ته ورسو مردار سبحان الله
نابالغ معشومان مسلمانانو معشومان مړ کو عمر رضوانو ترپورټ اوره سي چې معشومان لګیدلی مسلمانانو معشومان بچیان او يهودي وزن مې باندې کړی پیسې له تراشه عمر رضوانو لار بهره چې پیسې له سم خامخ شو تپوسي وکړه نوې چې دا قشان دی يهودي په جولې کې ګولول نه دا موږ ته د نبی اسلام خاطر وړاندې کو د نبی اسلام مخ ته چې دې کندل وکړو موږ بیا په ځان نه وګورې موږ په دغه ډانګو باندې وحل هغه خو دې نو ور سره تیار دلو به سیزل ور سره باغې پر او ګرځول موږ یې مردار کړی دی وایي سبحان الله عمر رضی الله عنه د مخ ته سو پرخې خوشاله شو او وې فرمایل چتا سو خود انعام لایک چتا سو لزد انعام د پر اعلان وکم او وی فرمایل الان اعز الاسلام وس اسلام ولا گید عزت بیا مون چې مسلمانانو اغه ما شومان چې اغه نابالغ ما شومان دی پاګې کې تمره غیرت خپل پیغمبر په ذات او صفات باندې راځي چې ګوستاخ رسول دې کم دی اغه جانم دی سبحان الله اره تکبیر الله اکبر اره رساله یا رسول الله الحمد للہ مسلمان او اسلام دا مسلمان غلبہ او دا اسلام غلبہ او عزت کی سربالا کی گی دا دا خپل پیغمبر پا عزت باندی پا قیام المدحتی والسنائی والتعظیمی والتوقیر لہو قیام الدینی کلیہی وسقوط ذلك سقوط الدين كله الصارم المسدود على شاتم الرسول كلي كي ابن تيمية وإذا حضور الإسلام والسلام مدح چکلا قائم هوا ده حضور تعظيم و توقير چکلا قائم هوا او ده حضور عزت چل مسلمانان و پسنو کے کلا پروتو نو قیام بدين بلدير سرئي او كده حضور عزمت پایمال شو او ده حضور وقار پایمال شو او ده حضور الإسلام والسلام جانبی رو نترانا نو دين بیا دارو ورق اختم د دین قیام د حضور په عزت کړي او د دین نړیدل د حضور له ساته وسام عزت چې کله پیمان شو دین په نړۍ لا بوجه الله فرمای ول سوف یعطيك ربك فترضى اے محبوب تعالی بس تر دمر صدر کې چې ته خوشاله دمر صدر کې دا بس چې شي شي نه یاده ستنه مخکې په دې آیات کې نه دی الله خو نه دی هغه څه چې سو کوی نو یلا خبر ولا سوف یعطيك زرد چې در به کی تا تا ربك ربستا دومره څه متا نه در کی فتر با چې ته به خوشاله نه هغه به سید هغه شنو الله نه دی هغه څه په دنیا کې هغه څه نه په آخرت کې هغه څه نه په جنت کې هغه څه نو چې نه دا غسته نو دنیا هم دا اخرت هم ده دا قبر حالات هم دي او جنت هم ده په دې ټول کې مولا الله تعالی ور سبحان الله قید چې پکې شي بیا هغه ته وي مقید او چې قید پکې نه مطلق ولا سو په یو چوي کا ربو کا فطر الله دا متعلق ده او د دې متعلق مخې ته ذکر نشي او عدم ذکر د متعلق چې کوم دی دا دلیل دی په مطلق دومره سبب درکې چې تاسو الله یوتی و انا قاسم د بخاری روایت صحیح البخاری سن متوفا 256 هجری عاشق رسول او صحیح مسلم روایت متفق علیه الله یوتی و انا قاسم الله ورکون کې دیو ته تقسیمون کې ما پدې ځکه کوم شي قید نشته الله ورکون کې دې چې دا غې نه نشي و انا قاسم نو ته تقسیمون کې دې چې دا غې نه نشي کاغه علم دې کاغه غنیمت دې کاغه دنیا دا کاغه په برزخ کې او کاغه په اخرت کې او کاغه په جنت کې او کاغه په قیامت کې دا ټو کتاب السنه کې امام ابو بکر خلاد سن متوفات 311 هجري په وو جزء مشتمل له اسماء صفات باندې کتاب کړل محدث پاول جزء کې ذکر کړی دا جزء ما مصنف سن وفات هم کار خبري بتاړي دا دې وجه نه ما چې دا موږ چې سوو یو دا یې موږ نه لګول
دا زر کالا مخی دا سوال لسوا کالا مخی دا ننا صحابه کرام و آغای نمون تاستا بیانو سبحان اللہ مخی ما تاستا قیده کی خواه چکا منگ تسوک دا حضور الاسلام پا محبت بریلیان وی یا منگ تسوک دا حضور الاسلام پا محبت مشرکان وی یا منگ تسوک دا حضور الاسلام پا محبت بداتیان وی نو مر مار دا بشاری نپریدو دیو چی سوئی دا دیو خبلا پا خدا او منگ اهل سنت والجماعت دا حضور الاسلام عشقانی منگ با هم دا عشقی دا دے کچا و خلقو با دے کچا خبر رواندے نفریدو دا پا دے زمان نکو سر اوزی کنا اوزی با خود حضور محبت زمان دا پارا دا زمان خلاصی ذریعہ دا اللہ دے زمان نسک آمین ویچے کلل قیامت رشی و عرش مغلہ را کتشی اللہ جل جلالو بھمی کئی جل سلام و جبریل سامتا و فرمائی وے محبوب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوڑ ہونا صحیح او پڑھے بے عزت باندے عرش اللہ تو او کھے جوی او دس روز در کرسی ورت کی دی او کی متی تا جڑ تا پسر کئی کہ با عرش اللہ باندے لا پاسا یو شب کی نیو یو شب پد عرش اللہ باندے ودری کی چہ میدان مقصد دی خلق دا او خیما چہ اغزاد جن میں عرش تے ضرورت تا نہ با عرش باندے کی نہ ما نہ با عرش باندے ودری گما نہ میں مخلوق سر وصل تا او نہ میں مخلوق سر مس چور سرا مرشم خدا دا عرش معلق قیمتی ہیرے او قیمتی جواہرات بکلی کی دلی دا میرا دی ربارا پیدا کرے دے چنا ما محبوب پیل قیامت بور وزی ودری او دا میدان محشر خلقی ہوئی چا عشقانی لاغو سترگ یخی شو گورے دا محبوب سبحان اللہ اگمون چی بگی اگا دا غرے او زما د محبوب گستاخان داغو د خبران نرونه و چو داغو پا دستر گو که دا گرم خوگلن چره دا گرم ایری چور توی دیتا من پا پختو که خوگلن ویو دا دی پا دستر گو که واو یو دستر گی و سی دا دیده پارم اخبر محبوب عرش محلا و خیلی چه دا پا دست مقام زما محبوب ویلی چره دی پا دستر گو که اگر چه ده گرم ایری پا دور ووی او بڑی مزید دا حضور مقام دا سنن ترمذی روایت مشکات المصابی باب فضائل سید المرسلین سبحان اللہ حضور فرمائے صحاح ستا سنن ترمذی ولواء الحمد یوم یذم یدی او جند دا حمد بد قیامت اور زما پلاس کی و آدم پمن دونو تحت لوائی او د آدم علیہ السلام نو علیہ السلام پورې ټول به زما د اندر او زما د جنډې لاندې وي د قیامت پر ورځ 124,000 انبیا چې نو زمونږ استاد او پیغمبر سره سم فرمایي چې دې شفاعت به هم زدا خپل رب سره کوما سبحان الله د پیغمبرانو شفاعت به نبی رسام څنګه دی دسی به وي ها چې الله دا ټول انبیاء لګیا دي نفسي نفسي وای او تاسو سره خبرې نشم کولای زه یو وسیله کړم تا تا یا الله زستا په دربار کې سوال کوم د نیو د پارا چې ته دی ولې اجازه ورک چې تاسو سره خبرې وکي الله به اجازه ورکړي د حضور الاسلام په شفاعت نو شفاعت به قبول شي د پیغمبرانو شفاعت به امام الانبیاء وکي سبحان الله د ګناګار امت شفاعت به وکي جهنم نه وباسي دا انبیاء و شفاعت بہو کی دا اللہ پر دربار کی دا خبر پورا دا بار او حضور فرمائی والمفاتیح یوم ایذن بیدی او چابیان من قیامت پورا دی نما پلاس کی ملال قاری دا دی ترجمہ کرلے مرقات المفاتیح اے بی تصرفی دا بزما پر ملکیت او زما پر تصرف کی او دا حضور فرمون کیوں راجی ابو القاسم دیتا ہوئی اسم دنیا جمع الوسائل کو ملال قاری دیوی ترجمہ کر لاؤ اللہ مازور قانی پر دولہ سمجھے گی وید حضور نم ابو القاسم ولی دے وید زکا دے چلی انہو سلسم یقسم الجنت بین اہلیہا چی جنت تا جنتیان لاشی دے حضور عشقان و غلامان نو حضور ایسان باپا جنت کے جنت باپا غو باندی تقسیم ای
حضور اسلام نوم قاسم زګره چې په جنتیانو په جنت کې جنتونه تقسیم سبحان الله او حدیث کې راځي دا حدیث ابن عساکر تاریخ مدینه دمشق په جن نمبر 17 مطبوع بیرون او سن متوفا 571 هجری او صفحہ نمبر مطبع بیرون تو صفحہ نمبر 192 او کرخہ پینزم کرخہ کے دارے بیت مولید سبحان اللہ علماء سنت زندہ علماء سنت زندہ علماء سنت زندہ اور راوی حضرت ابی سعید خدری رضی اللہ عنہ سبحان اللہ ويقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحضور فرمى اذا كان يوم القيامه ارجل ارجل كده قيامت رز موجود ايش او قيامت راشو خلق ده قبرنا بو ميدان مقصد نو ينصب المن ينصب المنبران ويدو منبرنا دنگ كرسي با كي خوي ايش قيامت وسوی کوئی فکر کوئی پخپلا پیسہ نہ وے فیجی املکن پیرتقا احداهما و یو پرشتہ برش او پا گیا و کرسی پا گیا و منبر باندھے باغ چو توخی جی او کی وے او اعلان بو الا یا معشر الخلائق اے میدان محشر خلقو مَنْ لَا يَعْرِفُنِي فَلْيَعْرِفْنِي کما سوک نے پی جنی نو ما بھی اغو پی جنی جزا سوکی آنا ردوان خادن الجنت زردوان پرشتہ اماد جنت نواق دارا ان اللہ تعالی امرنی وحادی مپاتی قوها او اے میدان محفل خلقو دادا جنتنو چا جانی دی وی نئی ان اللہ تعالی امرنی اللہ ما تا حکم کرے دے ان ادفاہا الی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جزدہ چا جانی و علم اگر رسول اللہ صدم پلاس کے کے دما ما تا حکم کرے دے چے میدان محفل طول خلقو تو خیا چا عشقان خوشا نشی چے من ببی کو دنیا کے پخپل اجتماعاتو کے کہ اللہ با حضور علیہ السلام تا چاہ جانے ورکے او حضور پر ماری چا ما تا چاہ جانے راک لیشی او دا قیامت مردی با چاہ جانے زمان پلاس کی نو اس دا گا دی چاہ جانے ما حضور علیہ السلام تا ورکے پیو دخل الجنت محبیہی و محبی اصحابیہی سبحان اللہ چا جانتا اخپل عشقانی او دا اخپل او د خپل اصحاب عشقان هغه چې کوم دین جنا تور نه باسي داخلي دا ګورو ټول په گواښه عشقان به خوشاله شي او ګستاخان به ربوږي ولی کوم خو چې دا دی دروغ وي او مون خو چې دا شي نشته مون به کوششونه کول هغه خدای خبره په دنیا کې چې هغه میلادونه کې او په سیرت نبی کې او په میلاد نبی کې د اجتماعات کې به وي هغه خبره خدای غوښته لري چې ترګه به ډېر وي او به دې خبره اوالا منگوار کسو کوئی چنیشتا نمانگ خواهی کسو کوئی نمانم دنمانم جواب نہیں خواهی سبحان اللہ یہ سڑے ویسا خدای نمانم کسو کوئی دنمانم جواب منگ سرانیشتا و دن خود لو جواب شتر چیتوئی چنیشتا منگ خواهی مکاری وستا ویسا من نمانم نمانم جلا قرآن تا نمانی سڑے نمانی سکینا شتا خواهی در طول دی صحابہ کرام میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دائشم نخلد حضور علیہ الصلوۃ والسلام سلام او کمیلانی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دا عشق نخنوے نو آغا آغا اکابرینو با کمیلانی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پا جلسو کے و پا اجتماعاتو کے بنو ناس چلاغی یون اندے سلطان صلاح الدین ایوبی سبحان اللہ چی حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم بے پہر مشکل کے بخور کے بہت راتا اور اخنمائی بے اولاکا ہونا سبحان اللہ او تعلیم یب تخل کو تدہ دے خبر علم دے چی سلطان صلاح الدین ایوبی سو او سلطان نور الدین زنگی دے مصر چې په هر هر موکو کې با حضور ساتو سم اغه ته په خوب کې راته او د موصل په خار کې په سنه 555 او په سنه 511 کې د ولادت شوه سلطان نور الدین زنګي په سنه 511 کې پیدا شوه او د سنه 560 پورې
د موصل په خار کې چې د هغې قیادت به او د هغې پروګراماتو لپاره متولي په موصل خار د عراق کې چې کله یې فتح کړ نو ملا محمد محمد مولا عمر بن محمد هغه هلته متولي کړ یو لوی صوفي یو لوی عالم یو لوی قاضي قضاة یو لوی ماهر بالحديث ماهر بالحديث او ماهر بالقران هغه د هغه متولي کړ ټول کارونه مې د هغه په اشاراتو کول خپل وزرا او ته حکم وکړو چې مولا محمد بن عمر عمر بن محمد مولا د چې تاسو ته په کوم سر اشاره ورکړه حق به کوي چې په کوم نه تاسو قلارول هغه له مزما وزیران قلار یقینا او پی کل سناتین پا هر کال کے بیچے کم دے دے حضور علیہ السلام دے میلا شریف پروگرام کو سلطان صلاح الدین ایوبی سلطان نور الدین زنگی با باغ اجتماعاتو کے پا یولوی عزت رب عدد کے دول دول کے ناستا حوالا ابن کثیر محدث ابن کثیر مورخ ابن کثیر مفسر ابن کثیر سب متوفا اوری کی بیر پڑا ارمان دے ست سو چورت کری دنی دنی اشار او کتاب نو التاریخ البدایہ والنہایا مطبع بیروت جن نمبر 12 صفحہ نمبر 781 اخری کرخا 782 والا نہیں کرخا دسی در تایم لگا دسی تو گورا مجھے مصر موجود ہے پرتا اخبار خبری نہیں ماشاءاللہ دولسم جلد صفحہ نمبر 181 پانی آخری سر یا پانی روالا 182 والا نہیں سر سر شروع شوی دا سلطان نور الدین زنگی بد حضور علیہ الصلوۃ والسلام په میلاد کې کېناست دا سوق دی یا چانا تاسو ته او دا سوق وکانا فقیہ ان په مذهب الحنفیہ سبحان الله دا په مذهب حنفی کې لوی عالم سلطان نور الدین زنگی رحمت دا د شکل خلق دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام د ولادت مبارکه نه 1000 سال مخکې په مختصر الفاظو د یمن بادشاہ د یمن بادشاہ هغه د حضور علیہ الصلات والسلام میلاد ایمان راو په مدینه منوره کې دته به یسر دي او څو خلق به کې سمره تاسو به سمره سل کسان په باندې زو او په دغه اجتماع کې د دلایلو دلاندې درته خیم دا ګزا دا میدان زه غوړي دي انا کې فهم بار بار راغلم بیا مراد عمدۃ القاری شرح صحیح البخاری سن متوفا 855 ہجری جن نمبر 4 او کتاب الصلاۃ باب د مساجد کی ذکر کړي چې په دغه اجتماع کې دو لک درې سال اختره کسان ناس دو لک 43,000 افراد پدې کې ناس او د امن بادشاہ اگر ورته تقریر کوي او د حضور اسلام د پیدایش نه 1000 سال مخکې او تفسیر روح المانی وګوره وقوم طب او حضور فرمایي تبرانی حدیث دی تبرانی ویلا تسب طب عن فانه كان رجل صالح چرته طب تکندلو نه کوي هغه په معشوق سبحان الله او چې کله د حضور او صاحب اوریدل دا کیسه نه خپل اندو ویما روح المانی دلته لیکي هغه ته خط را واغستل کاغذ را واغستل په هغه خط لیکي وای انا من امتك الاولی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور موجود نشتا حضور لا دنیا ته تشریف نه راوړی زر کاله مخکې چې غواسي یا رسول الله یا محمد انا من امتك الاولی سبحان الله په دې باندې صفات ولګي حضور وای دا زما عاشق و تر ته چنا کو بری کړه ځکه چې حضور نو واه یا رسول الله وی دا صبر شونی منطق دی په کم نه مونږ بیا کم نه مونږ مسلمانی دا کم نه مونږ جهل ای شق کړي کړي دي دما عاشقې आवाज په عاشق باندې ډیر خوب لګي مجنون پلار دی او کو سیخ ولې چا ورته لښتاله ونه دی په تابعین کې وخا سری اعلان کړي دا مجنون نو لیلا مجنون دا په تابعینو زمانہ و قیس دا جنو دا دیوال مخ په لون چا ویل شاله ونه دیوال مخ په لون دی ورته وای
وي امر على الديار ديار ليلى اقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار زدا دیوال کلم او کلا دا دیوال کلم زخه په جنم چې دا غټي دي زړه دیوالونو شوقي نه ما خو دا هغه چا شوقي نه چې په دیوالونو کې دن نو سیدل چې لیلا او په دیوالونو باندې پیس کې لګي دي دا غي د وجه نه شو سبحان الله او د حضور سم متی پتا د حضور ساتو سم ذکر ولې مت لګي او ته په هیڅ وخت نه یار کړي چې حضور پیدا شو رب دې خپل امتی وي او حضور سام باندې چې دنیا کې کوم سخت راتن رب دې خپل امتی وي او حضور چې وفات کیږي رب دې خپل امتی وي او حضور چې په قبر کې دي حاکم ترمذی دي کې نوادر رسول سب تو وفات 318 هي دي نو انت الى اذان انادي في قبر امتي امتي الى يوم القيامه قبر کې بزم چې رب دې خپل امتی او چې حضور د قیامت پر ورځې پورته شي نو او به فرمایي چې لا اس من سوال نکو ولا لي اس ولا اسالك لحسن والحسين ده حسن سوال نکو ده حسين سوال نکو ولا اسالك لنفس محمد يا الله زن انت انا دخل زان سوال نکو ولكن اسالك لامتي سبحان الله الله رحمان بابا وي داس دوار داس دو یاران بچانی دی نی وی چي يو يار و تخيره کا بندو آ پتہ خود حضور ذکر بد لگی وغه ده پار وخت یاد ہے خوې در رحمان وینا به ال در پیاد شي چې یو دیوال ته د مخبل ته دی شي چې د قامت رد شي او د حضور مت را شي وای ما له شفاعت نو حضور به ته ونه وای چې ته په کوم سترګو زمانه شفاعت غواړي او ته په کوم سترګو په کوم مخ ولاړ وي زما ذکر چې پکې ده پتا به وړي غټې دي او خلک باندې منه کول لکه خلک چې ورته ورزيږي دا صاحب کله ما بچا صلوات او سلام مې نو تا به منه کول کوشش کوم که زما معجزه به بیانېده نو تا به وی چرته د زکات بیانونه نه کوي د مانځه ول نه کوي چې د حضور علی اسلام د معجزو بیانونه کوي نو زما ذکر پتا به د دنیا کې پتا بد نه کېده او ست زما د شفاعت پتا مې نو په کم مخ باندې به ودرېږي سړی هم جمیل سیمو یې چې ته به د پاک نبی خسته دربار نه څنګه لاړ چې له دې ځای دی یارې د دوستۍ باندې نه کوي نو ته ما بشوي وای امنتو بیکا یا رسول اللہ ما پتہ ایمان نہ ورد و یا محمد و آمنت بی کتابی کل لذی انزل ما اکا او ستا پا اغ کتاب چی پتہ بنا جزی کی چی قرآن دے ما پا اغی ایمان نہ ورد انا من امتی کل اولی زیورن بینے فرد ما عجز فقیر تو بابا شادی امن او ما پا خپل امت کی منظور کا او و پشپالی ولا تنسانی او ما چر تحیر نکی زمان شباعتو کا اغه خپل عملی تصدیق روي سین وې سونه ویلې کوي سونه ویلې کړه ودا زما د محبوب خط ده سونه ویلې کړه او باغې لاندې مو هر ولګو چې من جانب فقیر توبا فقیر توبا ستا خادم دا خپل مو هر ولګو یا رسول الله قبول کا اغه هغه علماء ول ورکو چې زما زم یمن تا که حضور راغی دا به لور کوي ما به خبر کوي او که حضور سم په دې وخت کې رانه دي روس راته نو خپل ځیته بوسیت کوي که زه مر کېدو خپل ځیته بوسیت کوي ان پر دې دا زما امانت دي حضور سم ته به رسوې قیامت پرد به نه غواړم که کنه الله الله تو بابا چلا یمن تا سنور سو کسان پاتې او په مدینه کې حضور ساتو سم نه خپل لاس کو جوړ په خپل لاس کې حضور لا کو دو په مدینه اشق او زر کال رستو حضور تاسو سام په مکه مکرمه کې اعلان غنه وته کو او دا غل دین رواني کې ځان نس کال رستو مدینه منورې ته راځي او په مدینه کې خلک خبرېږي ابو ایوب انصاری دا هغه ګورو چې تو بابا چې زر کال مخې جوړ کړو او دا ابو ایوب انصاری دا د هغه علما او کړوسه او دا غي په اولاد کې چې دا خط هغه ور کړو دته دا خط را ورسې ابو لیلا ته ورکو چې اے ابو لیلا ته هم لاړ شه او د نبی مخه نه خلق زی نو تم مکه ته لاړ شه خدا خط به چرته زمانه په غنه ګوره کې روک شي او غنه ګوره به بیا او دا ډیر په سپارخ باندې نه ما ته را رسیدل دي زمام دار ما ته سپارخ کړو چې دا امانت دي د تو با بادشاه او دا پټ پټ رخ کې د جیب کې او دا به الته نبی رسام لور کې نو چې دی مدینه ته ورسیدل لاندې دلته لیکو هم د قاری علامه بدرالدین عینی شارح بخاری چې کې ناست ابو لیلا و چې دینه مخکې معنی به سم نه ولیدل
وی چې ماته دې سې سېګلو نه وی سم ماته دې سېګلو انت ابو لیلا علی کرم اللہ وجہ تو ورکو پتی مجمع کی واو رو چی پا مجمع کی خط واو رو لو تو با باچا موہر بیلان دلے گی دل دیتا سرو زرو اور نبی اسلام پستر گو دیو خکر آلے چی دا سو دم آشو اور دیکھ پلو صحابہ کرام تو بھی شاوی او دسو نو گی چی من تسیو بودی جنازی دا دوی ما جنازہ ہو یا جنازہ دینا مکتی کنی با اور دا دینا دی پلو بیا جنازی شورو بشریعت کی نو دویم جنازہ وچ پتو با باشا نبی سا مخشو صحابہ رسو کی جنازے تو او بیا حضور را روانی کی چھ مدینے منوری ترور رسیدلو او پا دق قصاد کی چھ ابو لیلا اووی چھ ددے مخ مخ ہوئی دسی زلیدن کے در چھ سبوئی تی شرمی او انوار پکے اولی راوری او ساحر جادو گر خود سے نہیں دا پا حق دا اللہ نبی رہ صاحب قرآن دے نو دمار پارا اس شک نشتا نو پاک قصاد کی چگه کری ابو لیلہ چگه کری وی دو سم ایمان نورا وڑے خوچستا مختمی سیکلو او تارا تدا خبر اوگا پٹا بزیر کی پراتا او کارا دیکھلا نو ذکر امام احمدی لا الہ الا اللہ جو حضور مدینے دراغل عرصو کتوی زما کامرہ تیارا را یا رسول اللہ ما تارا پارا من مستو کیا دے حضور فرمائی زبا کم کم خبا گوما او زما دا او خنل دیتا اختیار دے چلا اوخ زمان کم جاتا لالا و چا پا کور کے مخی تا ودری دا و کین آسان دا بدا اک سڑی میل مائنو حضور الاسلام چی پا کم اوخ بان اس وردی کڑی دا اے آغا اوخ تا اللہ جلی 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 مور کڑی دے آغا اوخ لالا لالا اک ابو ایوب کور تا ودری دا چی نبی علیہ السلام نظر کالا مخی تو با باچا جوڑ کڑی آلی تا پل کور تا مخی تا ودری دا حضور الاسلام حل تشپل اگدا واقعا ابو ایوب انصاری حضور صاحب ته وویل چې یا رسول الله تاسو بره وخیږي حضور ما ته تکلیف دی دوی چا ته کور دی زه به لاندې دوی دواړه بره وختل ماښام ما سوتن منځو کو بره چې وختل د خپلې بیبي ته وایي صحیح مسلم کې دا روایت دی خپلې بیبي ته وایي اے بیبي لاندې به حضور علیه السلام په کور خیر دې دا خو به جایز وي لاندې قرآن نه پروت ولې بره په چت بتایي نه دا سمنه خو نه ده خو صحابی تا خو یو بلشان حال لے دا حضور اسلام مطالق اگر دا علم دے چی حضور صحابی تا دعا اگر چی خدای دی تالا پا دی خورو کی چی کم دے نو پا دی خورو کی دی خدای تالا دا خور قیمتی کی چی تی خرسے اگر با جولی دی خورو دا کولا کو مدینہ کی بولا پلوی قیمت مانے با دی خلو ابن عامر ناجولا دی استطلاق البطن بیماری دا پی گیڑ خوبی ہو دا وئی قید او نبی اسلام پس سوال جوابو لے گل چیزا خو مرکے گا مال دعا کو بخانہ کا نو نبی اسلام اگر سڑی لا شفا کے راغ سے لقا جایا سن متوا پاک 544 جی نو نبی اسلام لا خاور وان وے پا خص تو ہم متعجبا ما دے حضور دل اس لا خاور واغس تے کو تعجب کی واغس تے جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دمر پیشن دی ور پچھدا خاور لو نور سوال وے چلان ما غرات ابن عامر راتو وچ حضور سب ویا زما کو حالات خراب دی کٹ نہ کدو کتا کہ دین شم لکے دین شم وے خاور یرا کرے وے مات دی علو شو وے مات تہ پسو زرو منظور دی چے دی ارد لاس خوری ری سبحان اللہ دے حضور لاس نہ مات خوری می لاوی گی او بیر او مت باگے کے خور واگ سے گڑو وے کڑی او چے اس کلے گڑی تے راڑے پا اپ پر سات بیماری ختم ہو قدم نہ کی خود اللہ دے نبی سا مقصد سبحان اللہ سبحان اللہ صحابہ کو صحابہ ابو ایوب انصاری خبری بھی بتوائی کوئی کدا جائز داو کہ جائز زمون دا بارے جائز نہ اس بمن لا پاس سمولو لاند دی بنبی علیہ السلام دی دیوالے سر مد قسی ودری گوش پ بنو دی دیوالے پخوا کی ودری دل خزا خاون دوارا او د سبا صادق پر شپات پر روم کو سار بیا خطر ا گوش نبی سم جو تصیر ابو ایوب علیہ السلام نے کہ کتا سو شش پر روم کڑی بوالا سبحان اللہ یا رسول اللہ مدد قشان کے وہ بزرگ جو فرمائے جزا خیر لے تکلیف دے خزا بڑا خیر انت تو اس بڑا خوب کول گران دی وطن دے دا کو دا صحابه کرام او دا حال عزت مند علامہ لوسی بغدادی سر متوفا 1270 ہجری روحانی کی ذکر گئی دد کے مذکور آیات دلان دی
وہی تو حضور زمانہ لاڑا صدیق اکبر زمانہ لاڑا دا عمر رضی اللہ عنہ زمانہ دا پ یمن کی چا خوری کنا استیزان لکور تے وڑی ہاں دلی لگن پار پ خوا کو بخل کو چتون تا خوری کی جولی دیوان نہ وے پی نو اگا چ خوری وڑی نو لاندی پوری قبر کارا شو چ قبر کارا شو پ قبر کی جوت نہ جنہ کی پرتی دی او لا پاس پی تخس تک پن تک سپین پروت دے وے چ کپن تی واڑ ولو نا گا جنہ کی او پ ویختو کی دبو سنا غوب اخ شان تی پری دی پرتی دی او تا وے چ گنی جیو دل دے را پاسی خان دی نہ کتن کی وچ من سیگل چ خدا ادا بسو کی لاگے سر وقت باوا یو کاٹا وا باگے مان دی کلی چمنگ دوار دے تو بابا چالو نہیں سبحان اللہ زمنگ ابا جان پ محمد رسول اللہ باندې نالی دل ایمان شو ایمان راوڑے چ کور کی حساب کلا من پ نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې عاشقان شو من پ ایمان راو سبحان اللہ نظر کال پ خور کی پرتی ہو جسم پسکے کو کفن نو گرشی تفسیر روح المانی علامہ مصی بغدادی خطا و ختمان جی بپ عمر و گران تو سوال جواب کرو اگر ورتا وئی وئی چدا دے دغ دین ون نہ تا وئی لا پاس پہ کڈے کے دے دادا حضور شکان دی خور دی تے سنی شی ویلے رحمان بابا وے سلامت بدل حد پر گنت کی پرو دی او چا چ زان کے سلامت پدی دنیا سبحان اللہ تے حضور علیہ الصلوۃ والسلام تا زان پورا ورکا تو حضور عشق کے کم دے و تعذروه فتکلیف سرد حضور کے ساتھ وسام بڑی بیان کے کہ دشمنانوں پر خنجروں پر سینوں کے نہ ہوئی تو حضور دے گستا خانو و تعذروه تے تعذیر نہ دے تعذیر یعنی جان بوجھ کر تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام تعظیم بیان کرے وہ دیدن دے سر پہ بدل دے وہ دیدن دے سر پہ بدل دے کہ سب ساتھی خور بہو کے دیدن چمن حضور علیہ الصلوۃ والسلام تفسو مینہ کارک کر وہ دیار پستر کو کی اثر او چرا تا وہ قتل دسرو زرو بش تے بیا تما شک وجی حضور علیہ السلام وہ ہر سلام جواب دے ہر سلام جواب پشن گرا تا مرا کا دے زر سلام جواب یو جواب کاتی ہے زب زر پیرے میں مچ السلام علیکم یا رسول اللہ او یا رسول اللہ کہتا سو یو کی ہوئی کنا چنا بے او یو پھر تا سو کی امتی سوے زما کر لو گے ولسوف يعطيك ربك فترضى محبوبات تبي قوتك دو دبي بخما الله يعطي وانا قاسم او زنوين الله مرازي بخوتي مرازي داخل خبره تفسير كبير ام تدق ايات دلالي لكي دا مذكورة ايات ولسوف يعطيك ربك سورة باب لوحس سن متوفا 603 هجري وسنه خبر الله 2503 هجري كلي وفا او دلتا 32 نمبر جل كلي كي 32 جزر الله مرازي تفسير كبير وے محبوبا تا خدا ما سر عجیبا ما میں نہ کرے او گا ما میں لبی راجی بلا چہ پ خندق کی تہ خکڑی نہ چہ پ خندق کی سنور منزلہ قضا او یی پ طائب کی ستا مخ پ مین وران کو او یی پ خود کی ستا سر زخمی تو مزب ما کو تکتی نو تا دی سیوی چہ جبری سام راگے چہ داگوں نہ تراوال ما او پ دینن کی وچ قوما اجازت تو کا تا اجازت فرما کہ چھ خدا دی جو پشاگانو کی بسو کی پما بھی ایمان لے سبحان اللہ رب دے پیر دے قوم دی پین نو لایا رے خدا ما پی جنی نو تے پی جن دے سی بہنا او محبوبا ستا مخی پر وینو رنگ کو تا دعا او کا صبر دیو او محبوبا بغض وے خالد کی سلو منزل استان قضا کرو او رس پر کرے نو تا انت سوی تا وی اللہ ہم لا ابتنہم نار خدا گیڑی نہ ور نہ ڈکی کی پما باندې منجونا چې کوم دی رستو محبوبا په ان وجه الدين هو الصلاه د دین مخ چې واغه منځ چې د دین مخ مخ زخمی کو نو تا خیره وکړه او چې ستا مخ زخمی کو نو صبر دی وکړه پر جهت حق علی حقک تا خپل حق زما په حق باندې جون نه کو زما حق دی واغه تو پر خپل حق دی جون کو چې ستا مخ کو دعا دی وکړه صبر دی وکړه او چې د مانځم د دین مخ کو نو تا صبر نو کو تا خیره وکړه نو محبوبا فقلت زوما من ترک الصلاه سنینا الله مرضی رضو کا وای من ترک الصلاه سنینا او حبس غیره من الصلاه سنینا که چا په مجبورۍ باندې په کلو نو کلو نو کنه مونږ شو ونه او چا د مرګ نه سوب ون کو او زړه یې قضا کړ لا اکلو ابدا خو چې ستا عشق داغه په دې سینه کې چمکاویږي زما غا کافر نه کوم محبوبا سبحان الله ومن اذى
ومن ارضى شعرة من شعراتك او كچا زرر رسو او توهين وکو او گستاخی وکلا ستا يوم مختصر بختونا او جزء من نعنك او ستا ده پیزار من جزء چا بچ سیکلو نو اکبره ابدا اغب ابد العباد کافر جهنم خوراک بای اگر چی دروازه روز اگر چی کم درو جداری و دشپی پا قیام ولاری ناقب نماند سرز تباکم و غرکم بای جهنم تبیلی اسو نو اصلی وی اصلی جو هر زمان دلا صفه دریاب کی ڈوب شو او قدر سندھو نے بسی وچ کمرہ پیدا بنشی علامہ اسماعیل البخاری رحمۃ اللہ علیہ مختصر راغستی او حاکم مستدرک مفصل راغستی وی حضور سام دے صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم وی دی یہودی زوی راغے او چ حضور تے دسی سیکل وی داسو دے اسمان نہ پرشتہ راغو دے شی وی راغو میں نہ تانے دے نے دے دا محمد امین دے کر نو اگلا قدم خطلے تا وی چ روح تے قوت او دسی دی خواتا کی ناسو او حضور مختی دسی قتل قتل مازیگر شو ما خام شو او هغه لاړ کور ته نو سبا له بیا لاړو هلته کېناستو هغه چې بیا لاړو پلار وته چې چېرته تللې دوې مرز ده وې پلار وې ته نه خبر وې د څوارلسمې سپوږمۍ ته شرمېږي محمد امین نومې پیغمبر دی او مدینې منورې ته راغلی ته شي او زه ځم د هغه دیدن کوم هغه پراکې خود ووهلو بل سبا له بیا ووهلو هغه وې پلاره که زما د بدن روح باسي دا ماته اسانه ده او نه دا چې د دغه مبارک نورانی چهرې نه چې کوم دی زه به پرده کېدی نه شم زه به دې ته ګورم که زما د روح وځي نو خیر دی ناغه ورته وي زما یو زوی والو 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 مې باندې کوشش وکړه کېږي چې نه کېږي نو زه اجازه درته وکم یو لوز بل را کې چې دمه کني منه هغه وي زنه مهم کني ما خو اسی کوم پرې لا کړ ناغه چې لار نو داغه د قما معمول سار بته او ما خام بکور تراته او د نبی علی صلوات و ډوړې تیرا وا او به تیرې وي نبی سمخت به دې ستې کوه او کلمه یې نه وې نو حضور تاسو کو وې چې هغه سړی خو نشته ازما په مخ چې عاشق و ها نه هغه صحابه فرمایي بیا خو بیمار دی یا رسول الله دویمه دویمه مرض ده حضور د ځان سره صحابه واغسته او چې کله لاغې کور ته لاړلو او لارې وکړل د حضور سم د هغه کټ ته مخامخ کېناستو سترګې پټې دي ځن کدنې شروع دی په غوږ کې ورته چا وې اے دې یهودي بچیا ته چې په کوم مخ باندې مهین وې هغه د مخ هغه صاحب هغه خاوند هغه محمد صلی الله علیه وسلم اگر اغل دیتا ته مخامخ ناز دی که په سترګو کې دې سهاره کوي زما خبره اوري یو ځل خو یې څه کړ هغه چې په تکلیف دستر یو غړولې او نبی اسلام دې دې سیسې کړو او ځن کدن شروع دې نو نبی اسلام دې پوه شو نو ورته وی چې وایا کنه ته په ما ډیر مې نه درځو نه دي خړلې زما په دینار باندې وایا چې لا اله الا الله محمد رسول الله نه هغه دې خپل ته مخ روانو وسې کړو تا چې خپل اجازه نه کوي د خپل پړه کې خدای وا چوالا مې ما بچا ډیر وهلې اخري وخت دې قناره دینو هغه به سدل تر ورسېدو زه چې سدي فخر زما اجازه نه وای اگر بچی شورو کړه ویلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حضور ته فرمای چې جو عمل دین نه کړي نو مونشتا نو روزشتا نو حجتا نو زکات شا نو سبل نه کومل شتا ته څه کلمه ته وایا د قیامت پر ورځ به جنت نن ته به رسوما هغه کلمه ویلا حضور سامنے پښ سترګو باندې وته کې خو دی یو دې له کور نه واغستو غوتلو تکوین ته جیزه حضور په خپل جنازه وکړه او لا جنت ته ورسره یو مونږ نشته د حضور احسان د مخ دیدار چې کولو او زه ته د حضور احسان عشق ور داخل شو نو کافر خو په اخر کې دغه جنتی شو کلمه ورته د حضور احسان ته ځم په مخ باندې سي سبحان الله وای مخ دې قران روح ایمان جان دې هست حب رحمت للعالمین الله یودی و انا قاسم د جنت چا بیا نه حضور سم ته ورکړي ابل پرشتراله په کرسی ودرې دا وای کما څوک نه پیژني ما دې پیژني انا مالک الخازن و جهنم زه مالک ملک د جهنم نو اقدار ما الله تعالی ما ته امر کړی دی چې دا چا بیا نه والا میدان محشر خلکو ته وخایا والا زمان محبوب په دې راست کې کیدا ما حضور سام لور کړی د دې لپاره لیود خیلن نارا مو بغیزه و مو بغیزه اصحابه چې جهنم ته ور وګرځي هغه څوک چې د ماده محبوب ګستاخان دي هغه څوک چې د ماده صحابه کرامو ګستاخان دي هغه واخلي او جهنم ته ترانسفر کی هغه وګرځي اوس که څوک کوئی د جنت چا بیا نبی سام ته ور کړی د جهنمونو چا بیا نبی سام ته ور کړی ګستاخانو لپاره ا مو چې وسړی راځي وای تاسو کې جسے بدا کا تاثر میگا کمبل وڈیر مزدار کمبل مالے بیران کی یل جی اگا مادی شکار کر لے داد وطن گواہن دی نن پینی ولی اگا ما اگا صرف دی بابا لے مور کڑے دے اما زما بدی کی اس کارو نہیں دما تا لے در بخشش کو در میکو وس کہ تو واڑی نو بابا لے ورشا نو بس زویم چنا نہ جستان یل ما ز تا لے بل کمبل نہ علما بس ما سرا گیو ما دل ور کڑے تا لے بار بل وس وسڑے وئی چ زخو جناتون دے اللہ تعالی نہ غواڑما او زما چ ہاں نہ کپدی ما نہ غواڑی چ اللہ پاک نہ غواڑما چ تا نہ دیل سم
خبر کړلی او ما او اے نبی رسما مال راکا ها نو دا ټیکلا او کته وای کنه زما د نبی زم سره کار نشته دی زه به خدای نن جنتونه غواړم د قیامت پر ورځ الله ورته وی چې ته زمانه غواړې ما خپل جنتونه د سینا خپل محبوب علی السلام نه ما ورکړی دي او ته د نبی سم نه غواړې ما غل ورکړی دي اے سټکوریا تعالی د نور جنتونه نه پیدا کو بس دا ول جانم دادا اللہ یوتی و انا قاسم حضور فرمائی زنا متفقن علیہ روایت صحیح بخاری و مسلم اللہ ورکون کے دیو تقسیم ان کے ما انشاءاللہ دا قیامت پورا دی حضور علیہ الصلوۃ والسلام دم شفاعت کی او دگی با ددی یو یو ٹکی فزرگون نش پل کن ثوابنا دانن تاس او گٹن تاس ډیر نیک بختا چا سی دا پروگرام جوړ کړی دی چا په مشورو جوړ کړی دی چا په دې کې تا گوداو کړی دی سیبان دې ته حاضر شوی دی خدای پاک دې تاسو ټول کامل کامل اجرونه درکې واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین